پیره لیوانی دی او زما ورپسې جون دی. دومره ډیره ځانځاني ده چې د وخت دا لیوانی هم د خپل ځان په حد کې اوسي، د خپل ځان در حده پای په دې دومره لوی جهان کې یک تنها چې زه اوسېږم. زه به نه لیوانی کېږم، زه به نه لیوانی کېږم چې ښه ټیک ټاک مسلمان یم او په یو دوه کې ایران یم. دومره ډېرې تبلیغي دي د ملیانو دا فرقې دي، هر ملا پکې دا وایي چې زما دا فرقه ټیک ده، زه په کوم پسې روان شم چې په یو دوه نه پوهېږم. زبان لیوانی کېږم، رونه کینی خویندې ورکړي د خپل جرم په سزا کې بیا ژوندی مړې روان کړي. د دشمن کره یې بیایي، زه چې دا وینم ګوګنېږم. زبان لیوانی کېږم، د غریب نه وینې اوسکي، د غریب په وینو پای، د غریب نه غوښې وخوري. بیا احرام د ځان نه تاو کړي، درشي ستا ښکلې کعبې ته، ستا د خوږ نبي روزې ته، هلته تاو شي او راتاو شي. په کاڼو شونډې کېږي، شیطانان په کاڼو ولي ته په دا خاطر معاف کړي. دی به نورم زورور شي، دی به نورم متبر شي، دی به نورم سټور شي. په ما زور کوي، زورېږم، زه به نه لیونی کېږم. زه به نه لیونی کېږم، د کچکول نه روپۍ راشي، د کچکول نه راخطا شي، زه بیا زر جیبې خوندي کړم. کله کله ګورم شاته، خو اکثر ګورم الله ته. د شپې چې کله سملم، دا غم را سره مل شي، دا د ړوند فقر نه غلا وه. هسې نه رانه لاس پری کړي، بیا به خوله څنګه وازوم چې دغه سوچ کوم. یریږم، زبان لیوانی کېږم. په لاسو کې اتکړې دي او پکو کې زولنې دي، په اظهار مې پابندي ده، په گفتار مې پابندي ده. چې څه وایم کافر کېږم، چې څه نه یم خرابېږم. دا چې لا تر لا زیړېږم، زه په جون پسې کړېږم. زبان لیوانی کېږم، زبان لیوانی کېږم چې واړه سکولان ته تلېږي، په سکولونو مدرسو کې کتابونه پسې راوړي. څه په سرخو په بستو کې، لویه خدایه زه چې داسې د وړو غوښې ټولومه، لویه خدایه زه چې داسې د وړو غوښې ټولومه، لویه خدایه زه چې داسې په پردي جنګ کې قتلېږم. زبان لیوانی کېږم.